سلامونه کابل کې د مازیګر شپږ او پېښور کې شپږ نیمه شوې د بی بی سی نړۍ د وخت نننې خبرونه کوم سرمشریزه غونډه وشوه کوریا ټاپوزمه کې ورسره جګړیزي لوبي ودرېدې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د چارو روښانولو لپاره د شمالي کوریا له ګاونډیانو سره ګوري د ګوانتانامو له یو پخواني افغان زندانی سره خواله څو کاله مخکې ترې خوشې شوی د یی د بندي کېدو او د امریکای زندان کې ورسره د چلن کیسه کوي کابل کې روجماته او د ماخمنه خواند د روجي وګدو کې بازار ګرمو مخام د کابل یو رستوران ته ورغریبو خبرونه کې دا هم ګورو د تیونو سرطان نارغانو ته خه خبر د کیمیاوي درملنه ارتیا به نور نه وي دغه دردون کې درملنه په آسان بڼه بدلیدون کې ده او له کرکټ سره مینه دینو افغان ځوانانو اوس هغه شخصي روزنځایونو ته مخه کړی چې په افغان پلازمینه کابل کې جوړ شوی جوړ تازه نن چهارشنبه شروع د روژې 28مه او د جون 14مه نیټه خبرونه کې نن د لوبو او سپورت بلا مطالب هم سره شنو هیله تر پای سره ملوسی د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ او د کوریا مشر کیم جونګ اون ترمنځ له تاریخي کتنې یو ورځ وروسته دواړو خواوو اوس د سرمسیز خپل تلولي او بریلیتوب ګڼلی دی ښاغلی ترامپ بیرته واشنگتن ته ستون شوی او یو ټویټ کې لیکلی چې شمالي کوریا یې نور تر ټولو لویه او خطرناکه ستونزه نه ده او ګنې هر څوک اوس د خوندیتابه احساس کولی شي خو د شمالي کوریا ګاونډیان به په بشپړه ډاډه نه دي او د دې سرمشریزې د ځینو پایلو په اړه یې اندېښنې څرګندې کړې دي د پیړۍ غونډه همدا نن د شمالي کوریا د رسمي خبر پاڼې د سر خبر و دغلته اوسیدونکو ته خبر ورکړل شو چې د ټرمپ او کیم غونډه د دې هیواد لپاره یو ستر بری و او ورسره پخوانی تاریخ شاته پاتې شو ورته حال کې بیا د جنوبي کوریا هغو اوسیدونکو چې په سنگاپور کې میشت دي دا هر څه په ژوندۍ بڼه ولیدل دوی وایي هیلمن او خوشحاله دي چې دا دواړه مشران د جګړې د ګواښونو پر ځای یو بل سره خبرې کوي چین ومسوک له انتظار پرته خپل مور ته تلیفون وکړ چې په پینګیانګ کې زیږیدلې مور وایي د دې هر څه له لیدو وروسته اوس غواړم مخکې له دې چې مړه شم یو ځل شمالي کوریا ته ورشم دا ورته وایي مور زه هم غواړم چې دا خوب رښتیا شي او یو ځل بیا د شمالي کوریا پر خاوره پل کېږدي په سول کې بیا ولسمشر مون جی این ومنله چې ټوله شپه یې خوب نه دی کړی خو د غونډې پر مهال بیا خوشحاله ښکارېده چې د ده محتاط ډیپلوماسي هم پکې رول درلود خو ډونالډ ټرمپ بیا دی هم حق حیران کړ هغه ژمنه وکړه چې د امریکا او جنوبي کوریا ګډ پوځي تمرینات به بندوي ګاونډي جاپان لا لوړاندې خپلې اندېښنې ښودلې د دفاع وزیر دغه ګډ عملیات د ختیځې آسیا د امنیت لپاره مهم وبلل او وایي د غزولو پلان یې لري د امریکا او د جنوبي کوریا د ګډو عملیاتو ځنډول به یو تېروتنه وي د امریکا متحده ایالات باید د تیارسۍ حالت همداسې وساتي ځکه له شمالي کوریا د اټومي وسلو ګواښ لا اوس هم شته د امریکا د دفاع وزیر مایک پامپیو اوس د جنوبي کوریا پلازمېنې سول ته رسېدلی چې له پوځي تمریناتو د وتلو پر پریکړې خبرې وکړي دلته به ښایي داسې پوښتنې هم ترې وشي چې د شمالي کوریا له مشر سره په غونډه کې شوو ژمنو او موخو ته به څه ډول رسیږي کوریا ټاپوزمه کې د پرمختیاو حال و کولی شي چې دا نور جزئیات په اړه معلومات کولی شي زموږ پر پاڼه وګورئ وتلی شي بی بی سي پښتو ټکی کام کې موندلی شي خای په یاد مو چې د امریکا ولسمشر ډونالد ټرمپ د روان زیږیز کال لومړی کې پریکړه وکړه چې د ګوانتانمو زندان به پرانیستای پریږدي
د ګامې د پخوانی ولسمشر باراک اوباما پریکړه لغوه کړه چې ویلی وو د زندانري زندان بتړي. کیوبا کې د زندان له 2002 کال راهیسې د هغو کسانو د بند لپاره کاریږي چې واشنگټن جګړه کې نیول شوي غلیمان ګڼي. اوس شاوخوا څلوېښت تنه بندیان پکې پاتې دي. ګوانتانامو کې یو شمېر افغان بندیان هم وو. یو یې د کندهار اوسېدونکی 38 کلن حاجی شوالی دی چې څو کاله مخکې له دغه زندانه خوشې شوی او د بی بی سی خبرونه ته د خپل بندیتوب او د غراز زندان کې ورسره د چلن کیسه کړې ده. حکومت کان کې د چیلو او د غاز د اتکان کې په دغه کې روان و کړه د ولایت مخته کالدار سره ته کوم کیسې ورته کولې ولا په مخ کې سره ته ودرې دي یو درې کسان ودرې دي یو نیمې یاد کې ولا چې پلان کې ماته ځاغه نه وي تر دا سره خبرې دي وځ نه خبر سره ورا خراب و زموږ کنه چورته سیمه تاسو کې چې سترګه وته دی بوته داس کابل کې بوته نو ما ته وونه درکمه دي دا کابل دی یو داس یو جیلو تور شپه و پکې کې پځې کې برق مرق نو نه سراغ رونه او نه دغه سي ورځ رونه او شپه ورځ نه و دا خو نه داس یو دا ها کرکم دغه ور کړو ها په سیمه دا شند کړو پځې خو نه کې چول ته پول چلانه او سکی شروب سکی کناری وی چغی وی چر اواز یو اوره داسې آلو چې سی د سې د غژون سیس په سر کې سړي ساتب جاری دي دا اوس سیس تاسو نه سم تاسو د غوښه کې وکړې مې خدای سم لکه په ساکي سړي نه سي دا غږ کې چې بیا خپله کان تحقیق ته وته مې ویل تر دې په سر په کوڅو نه غوښته سه و راته ګاډو د پښتین مفتي یې کوی بیا بیا راوسته بیا بیا ټینګ وتل نه د دوی پښې او یو لاس بیا وتل په جواب لپسی دا په جواب لپسی بیا وتل بیا بل ته دوی درې ورځې لته تاسو ته نه د کی بل نه دا سو به نه کی بلا معلومه و نه د منځ وخت او بس بس ارسل شو ګر په دغه تنو وترلی هو مدا زما ستون زول دغه ستون زبیدا کړی چې زه د شکین جوړ وتل نه په سر کې بجارې شروع سو دي بجارې په سر کې شروع سو دي غوړو می کار پیښ کرا کرا دا غوړو دا غوښه کړه بیا دې ماته د ځینې غوښه کړه جوړ کړې په زندان کې زه ګوانټانامو ته بوز نه باغځي کې بیا دې غوښه کړه جوړ کړې چې دا غوړو ډیر خراب دی خپل دې وکړه د کندهار یو اوسیدونکي شوالي کیسه و چې په ګوانټانامو کې بندي وو او د غرض د خپل بند او د چې هلته څنګه سره چلن کې د کیسه کوله او د اونۍ مو پر بی بی سی افغانستان کې هم د زندانونو په اړه بیلابیل ریپورتونه لرل په تیر بیا تر ټولو لوی څرخی په زندان په اړه چې اوس په کې شاوخوا لزر بندیان ساتل کیږي دغه زندان کې د مناسب چاپریال پر نشټوالي سربیره روغتیايي ستونزې هم هلته ډېرې دي دا چې ولی پکې اوس غنګونه زیات شوې ده کابل کې نورګل شفق د سرخی پله زندان مشر محمد تواب احمدی سره پر خبرې کړې دي ولایت او امنیتي تدابیر په خاطر بازي امنیتي مسایل دي چې یو تعداد هغه بندیان چې په ولایتو کې وو او د ولایتو ته امنیتي مسایل مشکلات په پیدا سو دي رسې مرکز د ولایتو څخه مرکز ته انتقال سو په دې خاطر باندې چې دلته ګونو ګن زیاتره په دې خاطر سره چې دي هغه بندیان اضافه دلته راغی او سپیلن د دې بندیانو په سره یو په دوه هغه ورسیده خو نورو زندانونو کې هم دغه سیده فکر کوم هغه ولایتونه چې مثال دی په کې مثال درجه اول ولایتونه دي ننګرهار د مزار شریف د قندهار د هرات او دغه کوم په خپل تناسب باندې او یو شمیر بندیان مرته موجود دي په اندازه زیات نه دی اته د غو زندانو څخه هم دلته مکتره انتقال سی یو بل مسله زندانونو ته د پیوازان ورتګ دی چې شرایط ډیر سخت دي کله چې یو پیواز ورځي هغه خپل بندي سره وګوري بل یوازې درې ورځې پونه کې کولای شي چې هغه یلته ورشي ولې دغه شرایط ورته اسانه وینه نو تم چې د افغانستان زندانیان ډیر په ساده سره خپل ملاقات کې خپل فامیل راځي دوستان راځي هلته سره کینی ولړی یو سات نه تر څلور ساعت پنځه ساعت د سره ملاقات کې چای ډوډۍ خوري پس دغه ودی نظر نورو زندانو یا نور دنیا ته چې وګوري د افغانستان زندان ډیر ورته ډیر ارزښت لري ځینې زندانیان چې بیرته له زندان راوتلې دي دغه دا خبره ده چې په زندانونو کې دوی نشېتو کې کارولې شي هغه ته ورول کیږي نو دا څنګه التلار پیدا کوي چې بندیانو ته ورسیږي دا خبره زم نه ردوم هغه یو تعداد بعضی مسایل د شین پیدا کیږي
پیدا کیږي. د دې په حق له باندې موږ ډیر سخت قیدات ولیدي، حتی پرسونل زموږ هم په دې باندې او د دې بعضې کسان پیوازان چې راځي د دې په مختلفو تاکتیکونو د استفاده کوي، په ډوډۍ کېږدي، په پیرکی کېږدي، په شوروا ډوډۍ هغه څه پخوي، په مابین د پلاستیکې تویل. یو خو به تاکتیکونه وي، فکر نه کوي چې کېدای شي ځینې کسان لارم ولري ورسره امنیتي کسان چې هغه نه څوک امنیتي کسان لاره ولي، موږ د قانون منګولو ته سپارلی دي، موږ بندیان کړي پیلن د قمنداني امنیت کې، یو تعداد ما سره افسران، ساتلمنان، سربازان بندیان دي. چې په زندانونو کې د بندیانو د روغتیا ساتنې لپاره هم خاصه پاملرنه نه کیږي، خصوصا د ښځینه بندیانو لپاره. د دې ستونزې د حل لپاره مو څه کړي؟ په مابس کې د دې د روغتیا په اړه باندې ستونزې یو اندازه موږ لرو. مشکل دا دی چې متاسفانه موږ مسلکي ډاکتران لرو، یو تعداد به ډاکتري مسلکي لرو، اما تنهغه تعداد کم ده. په عدد د 10000 نفر باندې 15 ډاکټرانو څلور ډاکټران د دې کفایت نه کوي. باید د متخصصین خو دانسته او امیده او ډاکټران راسي ولته دغه تداوی نه لنسکي. او چې دوی مشکل حل دم که وخت کوم وخت کې دوی مشکل زیاتیږي، هغه ته معابس مرکزی کې چې هغه شل بسترین زړه روختون ده یا کلینیک ده، که دوی له وسه پوره نه وي هغه نظر ورکوي موږ انتقالو مرکزی هغه ته 200 بستر یا 300 بستر د پولیسو ته هلته انتقالو، هلته دغه روغتون کې تداوی نیول کیږي. د څرخی پله زندان مشر محمد تواب احمد زای و او مخکې مو یادونه وکړه چې نن د روژې 28 نېټه ده، نو ښایي دوې یا هم یوازې یوه ورځ پاتې وي چې روژه پای ته ورسیږي او اختر شي. نو راځئ د افغانستان پلازمینې کابل رستورانتونو حال وګورو چې د روژې ماتي لپاره پکې تیاری کال تر بلې ځانګړې بڼه غوره کوي، او د روژې ماتي خوراکونو یو بیل لیست هم پکې جوړیږي چې د پیرودونکو شمېر هم ورسره زیات شوی دی. ذبیح الله رحیمزای په کابل کې یو رستوران ته ورغلی او دا ریپورت یې له همدغه رستوران ته راستولی. د روژه ماتي لپاره تیاری، روژتیان دلته د روژه ماتي لپاره راځي، هغه هم ازبک پلو خوړلو ته. دې اشپز څو کلونه له نور هیوادونو د ازبک پلو د پخولو تجربه له ځان سره راوړې ده. آشپز باید قابل وي، د ازبکي پلو پخول یې له پلار نیکه ورپاتې وي. داسې نه کیږي چې څلور ورځې شاګردي وکړي او بیا آشپز شي. ازبکان دا پلو ډېر ښه پخوي، کابلیان یې نشي پخولی. د روژه ماتي په پیل کېدو سره هغوی چې هوټلونو ته ځي شمېرې کمیږي، خو سږ کال دا شمېر نه یوازې کم شوی، بلکې دلته چې ازبک پلو پخیږي وایي اخیستون کی ډیر شوی دی. رمضان آیه بزنه د روژه ماتي لپاره ډیر خلک دا خواړه کور ته وړي. دلته هم د روژه ماتي لپاره راځي، په روژه کې مکار ډیر شروان دی. هغوی چې بد روژه ماتي لپاره هوټلونو ته نتلل، اوس خوښ دي چې روژه ماتي پیدا کولای او خپل ملمانه پرې پاللی شي. مخکې یو څه ستونزې وې پخوا وختونو کې، اما نن سبا په کابل کې بهترین هوټلونه د افطاري لپاره جوړ شوي دي. د خپل د خوښې غذا پکې پیدا کیږي چې موږ پرې خوند اخلو، چې رقم رقم خپل زموږ افغاني خواړه دي. روژه ماتي ته څو شېبې پاتې دي. په دې رستورانت کې نور خواړه هم شته، خو څوک چې دلته راځي د وریجو او غوښې ډېر شوقیان دي. وروستي کلونه په افغانستان کې په لوړو بیو هوټلونه جوړ شوي دي، خو د دې هیواد دودیز خواړه لکه قابلي پلو، دیګي، چاینکي، دو پیازه او نور خلک لا هم ډیر خوښوي. ذبیح الله رحیمزه، بی بی سی، کابل. نو د خوندور خوراکونو ریپورت وو. زمونږ دلته روژه ماتي لا هم شپږ نیم ساعته پاتې، ستاسو ښایي نیم ساعت یا یو ساعت پاتې وي. نو تاسو لپاره ښه روژه ماتي غواړو. خبرونه کې لږ دمه کو، بیرته رسنیږو. بېلابېل مطالب راسره شته، راسره اوسئ. بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت بیا هم ستړي مشي. د نن د سر خبرونو مو یو ځل بیا سر مشریزه غونډه وشوه. کوریا ټاپو وزمه کې ورسره جګړې زی لوبي هم ودرېدي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر بیا د چارو خرخانولو لپاره د شمالي کوریا له ګاونډیانو سره ګوري. او د ګوانتانامو له پخواني افغان زندانی سره مو خبرې لرلې چې څو کاله مخکې ترې خوشې شوی دی. د بی بی سی ته ویل چې د بندي کېدو او د امریکایي زندان کې ورسره بد چلند شوی و.
دلته بریتانیا کې به په زرګونه هغه مېرمنې چې د تیونو تر ټولو عام ډول سرطان ناروغۍ په لومړیو پړاوونو کې په دې ناروغۍ اخته کېږي، په نږدې راتلونکي کې به وتوانېږي چې د کیمیاوي درملنې له درد او ځوره ځان خلاص کړي. یوه نوې څېړنه ښایي د هغو ښځو نږدې درېیمه برخه پر دې ناروغۍ د بیا اخته کېدو له خطر سره مخامخ دي، نو کېدای شي له عملیاتو وروسته په ډېر خوندي ډول د هورمون تراپي یا ناروغۍ ته یا ناروغ ته د هورمونونو د ورکولو له لارې درملنه وشي. دا چې څنګه راځي په دې رپورټ کې وګورو. د تیو له سرطان سره د احساساتي او فزیکي جګړې وروسته اوس د جولیټ فیتزپاتریک ناروغي په ښه کېدو ده. هغه وایي له کیموتراپۍ وروسته درملنې ترې یوه بیرونکې ښځه جوړه کړه او ژوند یې بدل شو. I think for me the worst thing about it was I got used to زما په انتر ټولو بد برخه احساساتي ده. د ویښتو د لاسه ورکولو سره بلده شوم، خو د خپګان په ناروغۍ اخته شوم او د چا سره مې خبرو ته زړه نه کېده. داسې احساس مې کوه چې له دې نړۍ لرې لاړه شم. ډاکټران وایي نوې څېړنه په دې معنا ده چې هغو مېرمنو ته به کیموتراپي نه ورکول کېږي چې د تیو د سرطان ناروغي یې په لومړنۍ مرحله کې وي. د جینونو په ازموینو کې څرګنده شوه چې دا کار به بې له دې چې د سرطان په درملنه اغیز ولري ګټور ثابت شي. له جراحۍ وروسته د دې څېړنې موخه دا وه چې وګوري تومور په وجود کې خپریږي که نه، او ناروغانو ته له صفره تر سلو نمرې ورکول کېدې. هغه ښځې چې تر لسو نمرو یې اخیستلې د خطر کچه یې ټیټه ګڼل شوې او کیموتراپي ورته ګټه نه رسوي، خو هغه مېرمنې چې نمرې یې له شپږویشتو ډېرې وې کیموتراپي ګټه ورته رسوي. د دواړو نمرو په منځ کې یو ناڅرګنده برخه هم شته. د څېړنې موندنې وړاندیز کوي چې په دې ډله کې هغو مېرمنو ته کیموتراپي اړتیا نشته چې عمرونه یې له 500 ډیر دي. تل داسې ناڅرګندتیا وه چې هغه دوه برخې مېرمنو ته سپارښتنه څه ده چې د څېړنې په منځنۍ برخه کې راځي. دې څېړنې همدې مهمې پوښتنې ته ځواب پیدا کړ. دا څېړنه د تیو سرطان ناروغانو لپاره د مناسبې درملنې په برخه کې یو بل ګام دی. خبرونه کې اوس یو څو نور لنډ خبرونه. د سعودي په مشرۍ ځواکونو د یمن الحدیده لوی بندر د حوثیانو ایستلو پر یرغل پیل کړی دی. رپورټونه وایي د حوثي وسلوالو پر مورچلو له هوا او سمندره بمباری کیږي. دا بندر د بشري مرستو د ورتلو یوه لویه لار ده چې میلیونونه یمنیان پرې تکیه کوي. د مرستو رسونې اداره هم خبرداری ورکوي چې پر حدیده برید به بشري ناورین جوړ کړي. ایتالیا حکومت د فرانسې سفیر د هغو نیوکو پر سر وربللی چې هیواد یې پر ایتالیا کړی وې. فرانسې د ایتالیا هغه دریځ ته ګوته نیولې وه چې له 600 زیاتو کډوالو د ژغورنې بیړۍ ته یې د ورتلو اجازه نه وه ورکړې. د کویرس په نامه دا بیړۍ چې د فرانسې جرمني د دولتي سازمان یې چلوي وروسته له هغه والنسیا ته پر لار ده چې اسپانیا ورته خپل بندر کې د لنګر وهلو اجازه ورکړې ده. د ایتالیا نوي وګړخوښي حکومت د کډوالۍ پر وړاندې سخت دریځ نیولی دی. دوی ډلې چې د عراق تیرې میاشتې پارلماني ټاکنو کې تر ټولو لوی ډېرې رایې ګټلې د دغه هېواد تر ټولو لوی ائتلاف جوړولو لپاره سره غونډ شوي دي. د وطن پاله او توندلارې ملا مقتدا صدر او د ایران په ملاتړ ملیشو مشر هادي الامیري لخوا دا ناببره خوځښت د یوه نوي حکومت جوړولو پر لور لومړی جدي ګام ګڼل کېږي. د افغانستان روغتیا وزارت ویلي په لومړي ځل یې په 12 ولایتونو کې د تور او سپین زیړي ناروغیو د درملنې مرکزونه پرانیستي دي. په دې اړه نور معلومات کولی شئ د بي بي سي پښتو ماښامنۍ راډیو خپرونه کې واورئ چې نن په کې سپین تڼۍ درسره ملګری د خپرونه د کابل پر ونیمو د پښتونخوا پر 8 بجو پیلېږي. نو هیله ده وخت مو یې په یاد وي او زموږ د تلویزیون خپرونه هم پر راډیو هم د اوس خپرېږي. نو خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونه هم راخلو. د افغانستان هند تاریخي ټیسټ لوبه سبا کېدونکې ده. افغان لوبډلې ویلي یو خوب یې په رښتیا کېدو دی. بل پلو پاکستان نن وروسته د سکاټلند پر وړاندې د شل اوریزو سیالیو خپله دوهمه نړیواله لوبه کوي. سکاټلنډیانو چې د تیره یکشنبه اتوار یې انګلند ته په یوه ورځنۍ نړیواله لوبه کې ماته ورکړې وه، پرون یې ایډنبرا کې د پاکستان پر وړاندې په 8 منډو وبایله. انګلند او استرالیا هم دا اوس د لندن اوول لوبغالي کې د یو ورځنیو سیالیو په لومړۍ لوبه بوخت دي. استرالیا پچه وګټله او د بټنګ یا منډو جوړولو ته بیا یې وکړه. تر څو شېبو وړاندې دوی 1023 منډې کړې وې او 15 لوبغالي سوځېدلي وو.
او ورزو فوټبال ته د 2018 کال نړیوال فوټبال کپ اتلولې به امریکا، کاناډا او مکسیکو کې دغه درې واړو هیوادونو لخوا د قربنۍ غوښتنلیک د مراکش د قربنۍ وړاندیز مات کړ. د 2018 کال یووالی یا ګډ وړاندیز د فوټبال نړیوال فدراسیون فیفا غړو هیوادونو له لوري غوره شو. 104 د شوټونه یا رای وګټلې. د سال کې چې مراکش بیا یوازې 15 پته رای خپل کړی شوای. د 2018 کال د کپ به تاریخ کې تر ټولو لوی لومړی اتلولي وي چې 34 هیوادونو په کې په 14 د ټورزو کې په 80 لوبو کې سره سیالي کوي. امریکا په 1994 کال کې او مکسیکو بیا په 1998 کال کې د فوټبال نړیوال کپ قربانه شي وو. او اسپانیا د فوټبال نړیوالې اتلولۍ له پیل یوازې دوه ورځې مخکې د خپل لوبډلې روزونکی له دندې ګوښه کړی دی. له دندې د هولن لوپېټوګي ناببره لرې کول د یو ورځ وروسته له هغه کې چې د لا لیګا لویې لوبډلې ریال مدرید یې د خپل لوبډلې راتلونکي روزونکي په توګه نه ونوموه. لوپېټوګي د یوازې څه موده مخکې د اسپانیا سره د ملي لوبډلې روزنې دنده پیل کړې وه یا تلون غزولو. افغانستان کې کرکټ لوبي سره د خلکو مینه ځینې ځوانان هڅولي چې په مسلکي ډول د دې لوبي زده کړه وکړي. د همدې لپاره دوی روزنځایونه ته مخه کوي. اوس په پلازمینه کابل کې د کرکټ څو شخصي روزنځایونه یا اکاډمۍ جوړ شوې دي. زموږ همکار فرید نظری هم عبدالی کرکټ اکاډمۍ ته ورغلی او هلته له لوبغاړو سره غږېدلی دی. دلتا د کرکټ په یو روزنځای کې لوبغاړي له تخنیکی اړخه په هول کېږي چې څنګه له هنر ډک لوبه وکړي. دوی له خپل ملي لوبغاړو پټه سیالیو هم دومره خوشاله دي چې وایي له نورو سره لوبېدل تجربه ورکوي. نو په دې کې موږ فایده دا زیات ده چې موږ به خپل پلیران چې شي بل پلیده دا چې موږ کلیاړین به ډېر اکسپیرینس به دی چې غر ور کلیاړین سره لوبې نه هغوی نه د ټیسټ اکسپیرینس به ډېر زیات زموږ کلیاړین واخلي. د دې لوبغاړو باور دا دی چې له همدغه ټیسټ لوبو راتلونکي لوبیزو ډګرونو ته د دوی لوبغاړي نه یوازې له بهرنیو لوبغاړو ورسره له نادرو لوبغاړو هم آشنا کیږي. نو په ټیسټ کې چې کوم وي هغې کې د پلیر پته هم لاږي، ټیلنټ پته هم لاږي، دې نه ښه پلیران راځي. ایون چې کوم پلیر ټیسټ وکړي هغه بیا 1D20 ډېر په اسانه لوبولی شي. افغان لوبډله اوس ډېره ناشنا هم نه ده. په ډېره لنډه موده کې نړۍ ته یې ځان ور وپېژنده او په بیلابیلو سیالیو کې ولوبېده. افغانستان لږه موده کېږي چې د ICC بشپړ غړیتوب یې ترلاسه کړی دی. دا دی د هند سره کیدونکې ټیسټ لوبه یې لومړنۍ او تاریخي هغه ده. دلته په افغانستان کې د کرکټ لوبغاړي او مینهوالې وایي چې ټیسټ یو اوږدې لوبې به هم د افغان لوبغاړو ظرفیت او هم یې حوصله ولوړه کړي. فرید الله نظری، BBC کابل. او د دې اونۍ ستاسو غږ خبرونه کې چې پر پنځشنبه یعنی سبا خبريږي، پر دې خبرې کې چې ولس د سولې او اوربان په ټینګښت کې رول لوبول شي. نو که لوبول شي څنګه؟ د BBC پښتو پر فیسبوک او ټویټر باندې هم کولای شي خپل نظرونه راته پرېږدي. دا به نظرونه به ستاسو هم کوشش وکړو او هڅه وکړو چې د خبرونه وګدو کې در سره شریک کړو. نو له همدې سره مو د خبرونه خپل پای ته ورنږدې کی. که غواړئ بیا وګورئ پر فیسبوک چې همدا اوس په ژوندۍ بڼه خپري کولای شي، زموږ پر پاڼه هم د څلور ساعتونو لپاره مو ورتلای شي. BBC پښتو کې کام کې دا خبرونه هلته موندلی شي. پر سربیره د نړۍ، افغانستان او پښتونخوا بیلابیل خبرونه هم کتلی، لوستلی او اوریدلی شي. نو لکه څنګه مو چې دا ونه کړه، د خبرونه په ژوندۍ بڼه زموږ پر BBC پښتو فیسبوک باندې هم خپرېږي. نو هیله ده هلته وګورئ. نو خبرونه هم دومره، د تر بلې هر چې چوي پلیسې مو سپارو. وخت مو نیکمرغه.